زه وس نور چې ورونه بویم چې دنیا نه نه خبره سو خياره ګرځیدا نشه به می پسترګو کې خمار ګرځیدا یا وکونډه د ورکشې بيځو په حال باندې وداسي لیواله ود کلی نه ترخاره ګرځیدا او نن دومره می وس کلی چې پزان نه پوهیدم زه په لار ګرځیدم که په ما لار ګرځیدم او غزل بویم چې چترسو یو شوی نه یو بس تجاړه په مانزه ای زبتا دربت ما غواړه په مانزه غر سے ما ستا خپو ته کتل او تا زما خپو ته کتل چې شو به په رکو کې مونږ دواړه په مانزه ما ستا خپو ته کتل او تا مننه ما ستا خپو ته کتل او تا زما خپو ته کتل چې شو به په رکو کې مونږ دواړه په مانزه ای پیغلی هسې نه چې چرته ستر دې شي مات زنګیږي لوپټه دې لږ رانغاړه په مانزه ای پیغلی هسې نه چې چرته ستر دې شي مات زنګیږي لوپټه دې لږ رانغاړه په مانزه نو یا خو به تا راکړي یا به ما د اوبه یوسي ولاړ یم درته زه د سیند په غاړه په مانزه مننه مننه جی نو یا خو به تا راکړي یا به ما د اوبه یوسي ولاړ یم درته زه د سیند په غاړه په مانزه او هر شپه دې غواړمه د ربه هدي نشته زما خوشوله وچه د خولې لاړه په مانزه مننه هر شپه دې غواړمه د ربه هدي نشته زما خوشوله وچه د خولې لاړه په مانزه دا مقتدې سبون ته ډالۍ وي نو څومره بختور وي فطرته هغه شپه چې ما سره په څنګ کې وي ولاړه په مانزه ډېره مننه ډېره مننه.